دا د داعش وسلوالې ډلې د هغه غړو مېرمنې او ماشومان دي چې څه وخت وړاندې د ننګرهار په چین او ځینې نورو ولسوالیو کې افغان ګډو ځواکونو ته تسلیم شوي وو. ننګرهار د سرحداتو او قبایلو رئیس وجه الرحمن شینوارې وایي دوی د یو میکانیزم له لارې 50 ښځې او یو اتیا ماشومان د کرښې پورې غاړې قبایلي مشرانو خپلوانو ته وسپارل تر څو خپلو کورنیو ته ورسیږي. 50 نفر خزینه غټي او یو اتیا نفر ماشومان دا خوشوي دي. په داسې شکل باندې تثبیتوي چې ته پوښتنه کوي چې دا دې خور ده او دا مې خور ده او دا مې ورور ده. په دغه نه پاس ورکو نه کوم مشکل جوړو نه په خرڅو نه کوم تاوان، یعنی هیڅ نوع مشکل نشته. بل خبره مهمه خبره دا ده چې موږ دولت دې خلکو ته امن اعلان کړی دی. څوک هم چې ورپسې راځي ګوره موږ خو سره هیڅ مشکل لرو. که څوک د دې خاطر نه راځي چې ماته به څه وي ګوره موږ هیچا ته څه نه وایو. راشي خپل حیا عزت مو په حیا سره بوځي وسپارئ. دا ښځې او ماشومان چې شمېر یې 255 کېږي دلته د جلال آباد ښار په یو کم کې ساتل کېږي چې له ډلې 131 د داعش ډلې دا ښځې او ماشومان قبایلي مشرانو او خپلوانو ته وسپارل شول. قبایلي مشرانو ته سپارل شوې ښځې او ماشومان وایي دلته یې ژوند خوندي وو او د ژوند له ټولو امکاناتو برخمن وو چې کورنیو ته په بیرته سپارلو خوښ دي. هلته بس د داعش په نوم راوتلي وو. څوک درسره نور؟ بس پلار رونه میندې خویندې راسره وي. هغه څه شول؟ بس پلار مې شهید شو او مور مې پاکستان ته تللې ده. دلته خور سره راغلی. بس داسې یو ټوپک یې راکړی و. بس ولی خوارج دي ورځی په بس جنت ته وخوري دي. مړه بس هسې دوکه کړی و دي پلارانو مشرانو. بس مکتب وایو بس تعلیم به کوو بس نور جهاد نه کوو. بس چې څوک دا کارونه کوي زمونږ غاندې انجام به یې وینو. بس او دا بس ښه کار نه و بد کار و. بس مونږ سره تېروتنه شوې ده خو لیدلې استې. بس انشاءالله چې دین آباد به مونږ ځنونو نه هغه جوړو علیمان جوړو نور به دغه کارونو نه لاس اخلو. بس فریر وستل یې مونږ خپل سړی شهید شوې وخته شهید شوې دی هماغه وستل یې بیا دا د پرېښنو یې میتي وخت خو بیا رسې راغله او بیا وش اندازې اوسېدون ده خلکو سره اوسېدون څوک مو ونه څوک مو وای بالکل عزت ما واشه خپنه نه ما واشه هیڅ خپانې د دې څخه خوشاله بس اوس موږ اجازه تاسو خپل وطن ته ځو. زه بالکل موږ څه شي غنښته بس مخه خوشاله و نه خه د میلمنو په غو باندې ساتلې داسې تکلیف ورته نه ده ملو شو او ډیر سا خوشاله زه اوس موږ ته اولاد لري د مو پښتنو ورونه یې ټول حکومت نه ډیره مننه کوم. ننګرهار کې قومي مشر ملک عثمان وی لره او بر دواړې افغانان دي او دوی به دا ښځې او ماشومان هغه کورنۍ ته ورسوي چې د دوی سره د خپلولۍ او کورنۍ پلو اړیکې ولري او شرعي محرمې وي. دا ډېر یو تاریخي جرګه ده چې زموږ وطن له یو څوک په غلط فهمۍ راځي او بیا د افغانستان حکومت نظام قومونه علما کرام د دوی د عزت لپاره جرګې جوړي او بیرته په عزت کې بسپاري. دا د افغانانو یو غیور دی. دې سره چې دی په پوره ایمانداري سره دیانتداري سره چې څنګه د یو مسلمان سره یا غیر مسلمان سره اسلامی شریعت اسلامی قوانین چې دی د هغې سره چې دی د عاطفې په بنا سره کوم لاس ورکړی دی او دې خدمتونه کړي دي دی به هم انشاءالله تعالی په ټول تاریخ کې به یاد وساتي. د یادونه ورده چې د داعش ډلې یادې کورنۍ شاوخوا یو میاشت وړاندې د ننګرهار په چین او ځینې نورو ولسوالیو کې افغان ګډو ځواکونو ته د خپلو ښځو او ماشومانو سره یو ځای تسلیم شوي وي.